Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Lumbay presentation. Then by start of dialogue now to contend with adoption Vayu. Come to the new presentation jodo la para khiri option de. Padi option ki tayar designing our presentation pratadi. Come to mung the khpal presentation pe hisyat bane agastation. Auto content wizard yodas intikhab de. کم چې په یو څو مرحلو کې مکملېږي خو د بلینک پریزنټیشن او ډیزاین ټیمپلیټ نه ښه انتخاب دی بلینک پریزنټیشن او د نه پس اوکے اوس دا یو څو مرحلې دي چې د نه پس آٹو کنټینټ ویزرډ کمانډ یو پریزنټیشن جوړ کړي د ډیزاینینګ سره نو دلته نیکسټ اوس دلته چې کوم دی مونږ پریزنټیشن ځان له انتخابو دا چې کوم دی پریزنټیشن دی او بیا دې کې دن نه دا نور پریزنټیشنز دي پروجیکټس سیل مارکیټینګ نو دې کې مونږ ګورو دا ټول آل ګورو دې کې لاندې راځو دا یو انتخابو او دې نه پس نیکسټ مخکې مرحله پریزنټیشن سټایل دی مطلب دا دی چې کوم پریزنټیشن مونږ جوړو نو دا د څه آؤټ پټ دپاره دی پروجیکټر دپاره دی یا د براوزر دپاره دی یا نه سمپل پریزنټیشن دی نو که چیرې مونږ دا یو پریزنټیشن د پروجیکټر دپاره جوړو نو بیا مونږ د آن سکرین پریزنټیشن اخلو که چیرې ویب لپاره جوړو نو بیا به ویب پریزنټیشن اخلو او کنه صرف ساده پریزنټیشن جوړو بلیک اینڈ وائٹ اوور ہیڈز نو بیا و دایو آپشن اخلو اوس پدې کې وسه شی وی پدې کې بچ کم کلرز دی هغه بنه وی صرف بلیک او وائٹ کلر بوي کلرز اوور ہیڈز دې کې بچ کم نه یو کلر وی او دا کلر نارملی چې کم دی یلو راځي یل کلر چې کم نه هغه اکثر راځي دین لاندې دا بل یو آپشن دی دا یو خاص پروجیکټر د پاره چې کوم دی د سایز بنیاد باندې یو بل آپشن دی نو دې کې مونږ عام طور باندې آن سکرین پریزنټیشن اخلو او بیا نیکسټ اوس پریزنټیشن آپشن دی پہلا پریزنٹیشن ٹائٹل یعنی پریزنٹیشن عنوان چې پریزنٹیشن د پاره بس سو عنوان وی نزل تم د خپل خوخه مطابق چې څه زمون خوخه وی هغه مون ورکول شو مون ورکو ټیکنالوژي آئټمز ټو انکلود آن ایچ سلاید اوس دا هغه شین دی چې په هر یو سلاید کې به شامل وی پہلا فوټر دی د پریزنټیشن یا د سلاید په لاندنی حصہ کې چې کوم لیکل په هر یو سلاید باندې راځي نو هغې ته فوټر ویلی شي او دا فوټر هم مونږ د خپل خوښې مطابق ورکولی شو عام طور باندې دا اکثر راځي بای چې چا پریزنټیشن جوړ کړی وي ډیټ لاس اپډیټډ مطلب دا چې زما په پریزنټیشن کې تاریخ هم شامل کا خو آخری تاریخ لاس اپڈیٹڈ تاریخ کچرے مونږ دا آف وساتو یعنی مطلب دا دے چې اس مونږ سرا دا آن نه دے نو بیا به نه شاملی گی او کچرے مونږ آن وساتو نو بیا به شاملی گی عمدہ غشان دین لاندې سلاید نمبر دے ہر یو سلاید سرا خپل نمبر هم شامل کول کی کچرے مونږ نه غواړو نو بیا آف کو بیا به نه شاملی گی اس مونږ غواړو نو دا به شامل کول کی نو بیا نیکسٹ او دینا پس فینش دا کم دے مونگ سر آغا پریزنٹیشن تیار شون اس دی کی گورو چی کم فوٹر او ہیڈر یا چی کم دے مونگ آغا عنوان آغشتے ہو چی آغا کم ذکر آغا لے دے نو دا خودل تصحیح نخ کاری ان دے پار مونگ لار شو سلائیڈ شو تا سلائیڈ شو دا پار شارٹ کٹی دا F5
دا غزمون چې کوم دی ټایټل دی چې کوم عنوان ورکړیو او دا چې کوم دا فوټر دی او دا وسره چې کوم دی هغه لاس اپډیټډ تاریخ دی او دا سلاید نمبر دی اوس کچره مونږ مخکې سلاید ته تک غواړو نو مونږ سره دې لپاره ډېری طریقې دي خو نارمل چې کومه طریقه هغه ماوس کلیک دی ماوس کلیک وکړو نو بل سلاید ته بځي همدغه شان دا به روانې ده سلسله نو اوس دې ته مونږ مکمل طور باندې یو پریزنټیشن ویلی شو ځکه چې دې کې څلور سلایډونه دي او په هر یو سلاید کې چې کوم دی خپل خپل ټیکسټ دي اوس دا آخري آپشن وایو چې کوم یو د سیو پریزنټیشن کولول لپاره استعمالیږي اوپن ان اگزیسټنګ پریزنټیشن مایکروسافټ پاور پوینټ کې چې مونږ څونه پریزنټیشن کولاو کړو نو هغې دلته یو لسټ جوړیږي چې اوس مونږ کوم پریزنټیشن وختي جوړ کړو ټیکنالوژي نوم باندې نو هغه هم دلته راغلی دی همدغه شان دینه مخکې چې څونه پریزنټیشن کولاو شوي دي د هغې باقي دلته یو لسټ جوړ شوی دی اوس که چیرې مونږ غواړو نو هغه ځینه دوباره چې کوم دی مونږ دا کولولی شو چې په کوم ځای کې دا پراته دي په شرط د دې سره چې د دې هغه ځای بدل شوی نه وي چې کوم دی نه دی کولو شوی دي که چیرې دې کې زمونږ فایل موجود وي خو ټیک ده که چیرې دې کې موجود نه وي نو مونږ سره دلته بله خبره ده مور فایلز د مور فایل نو مدد سره مونږ خپل فایل ځای ورته ښودی شو او نوم ورته ښودی شو نو مایکروسافټ پاور پوینټ بیا هغه کولو کې مور فایلز او دې نه پس اوکې اوس په دلته مونږ د پریزنټیشن ځای ورته وښایو چې پریزنټیشن کوم ځای کې دی او بیا به دا پریزنټیشن سلیکټ کړو یا به یې دلته چې کوم دی نوم ولیکو او هغې نه پس اوپن نو پریزنټیشن به اوپن شي ځای ښودلو لپاره اسانه طریقه دا ده چې مونږ لاړ شو ایډرس بار ته چې په کوم ځای کې پریزنټیشن پروت دی نو ما سره پریزنټیشن ډاکومنټس کې پراته دي مای ډاکومنټس او دې نه پس ټیکنالوژي به کولاو کړو ټیکنالوژي سلیکټ او دې نه پس اوپن نو دا دې کولاو شو اوس راځو یو خپل پریزنټیشن جوړو دا پریزنټیشن به بند کړو کنټرول ډبلیو سټینډرډ ټول بار کې به نیو باندې کلیک کړو او ځان له به چې کوم دی سلایډ لے آؤٹ دو کالم والا سلایډ لے آؤٹ والو او دې نه پس اوکے ډیزاینینګ انتخابولو لپاره به لاندې را شو سټیټس بار ته او دلته به ډیفالټ ډیزاین باندې ډبل کلیک کړو نو دا ډیزاین چې کوم ډایلاګ باکس دا به راکولو شو دا به سه لږ لاندې راښکته کړو ځان لپاره به چې کوم دی یو ډیزاینینګ خوښ کړو زه به دا ډیزاین خوښ کړم او دې نه پس اپلای پریزنټیشن لپاره به عنوان ورکړو د خپل خوښې مطابق زه به ورکړم چې نصیر کمیونیکیشن ورډ کالمو کې به هم چې کوم دی لیکلو کومه لکه مثلا دغه شان دې سایډ کې کالم کې اوس به لاړ شو یو بل سلایډ به انسرټ کړو نو سلایډ انسرټ کولو لپاره شارټ کټ ده کنټرول ایم بیا به هم دا سلایډ لے آؤٹ والو او دې نه پس اوکے دلته به اوس ورکړو یو فون